کتونکو الب خان شیرپای یم کیمرامین ناصر یاسر خان دی ولاړ یم چارسدی په فاروق اعظم چوک کې کم ظالمانه ټیکس چې دی حکومت لګولی دی په هر یو څیز باندې ټیکس ته ګراني انتخاب ته رسېدلې ده د تاجرانو دی حکومت بیخ بنیاد ویسته او شهر ناپورسان چارسده کې ولاړ یم نو خبرې ترې به کوو د تاجر اتحاد جنرال سیکرټري سره چې دوی باقاعده یو لاریون کو او بیا د دې ټول چوک د تیر شو او دلته کې بیا په فاروق اعظم چوک کې یو جلسه منعقد شوه او د چارسدي او چارسدي سره چې خوشه څونه بازارونه دي دغه ټولو نه چې کوم دی نو خلک راغلي تاسو په دغه ویډیو کې وینئ چې دغه ټول په دغه احتجاج کې شریک دي او دوی دغه غوښتنې دي چې تاجرانو په حال باندې رحم وکړه نو خبرې ترې به کوو مختلف سوالونه خو هم دي خو د دوی د دې مظاهرې مقصد او مرام سو او څومره خلک ورسره په دې کې ګډون وکړو خپله پېژنګلو بسم الله الرحمن الرحیم حبیب ټیلر د معلوم دی تاجر اتحاد ډسټریکټ چارسدي جنرال سیکرټري ما دا نننې مظاهره تاسو کته نو دا څنګه چې زمونږ په مرکز کې مشران دي اسلام آباد کې یا زمونږ صوبایي مشران دي نو د هغې د هدایاتو مطابق موږ اوس نه 2 ورځې وړاندې خپل احتجاج وکړو د اجلاس وکړو او په اجلاس کې دا فیصله وشوه چې د پیر په ورځ باندې نو هغه اجلاس چې نو هغه یوازې د دې چارسدي په بازار کې نو هغه زمونږ چې څونه په ضلع کې څونه بازارونه دي غټ واړه درې تحصیل دي په دې کې چې کوم زموږ ځلي تنظیمونه دي هغې ته موږ هدایات ورکړو چې تاسو خپل میټینګونه وکړئ او د پیر په ورځ لکه نن چې څنګه باندې چارسدي په فاروق اعظم چوک کې احتجاج وکړو نو دغه شان رزړې وتمانځی چارسدي زوړ بازار مطلب دا چې د ضلع چارسده کې څونه بازارونه دي په هغې کې دا احتجاجونه ریکارډ شو د دې احتجاج مقصد او مرام دا دی چې کوم حکومت راغلی دی نو هغې لومبې تاجر ټارګټ کړی دی تاجر څنګه ټارګټ کړی دی چې لومبني هغې ټیکس لګولی دی په تاجر لګولی دی په دې وخت کې زما تاجر اوورال پاکستان کې زموږ تاجران ډونه چې دي هغې 35-36 قسمه ټیکس ورکوي نوې حکومت چې کوم راغی یا په ټیک طریقه راغی یا په غلط طریقه راغی خو بس د دې خپلو کې میلو دي بس یو بل راځي یو لګي بل کوزي یو بل لګي بل کوزي یو نو دا حکومت چې راغی نو دی یو نوې ټیکس ولګاو په تاجر باندې نه بلکې په ټول اوورال په عوامو باندې مو لګاو په تاجرانو باندې مو لګاو نو چې کوم 1000 روپۍ د بجلی بل جمع کوي هغه وکړي 2100 روپۍ راغی نو دا ټیکس دا فیول ایڈجسټمنټ او اضافي سرچارج نو زه دې حکومت ته اریان دریان ما چې تاسو خو ملک دیوالیه کړ ملک مقروض دی او دیوالیه شو په عوامو باندې او په تاجرانو باندې تاسو ټیکسونه ولګول نو تاسو هغه د بار ملکونو چې کومې قرضې واغشي هغه څه شوې او د ټیکس په مد کې چې تاسو عوام ولوټل د پاکستان 22-23 کروڑ عوام هغه څه شو نن خو د مهنګایۍ دا صورتحال دی چې وړه په 100 روپۍ کیلو دي وړي په 500 روپۍ کیلو دي دغه شان نور ضرورت زندگی چې دا هغه انتها ته ورسېده نو زه د خلکو تاریانم چې یاره ستاسو دا خېټې چې دي دا خو د جهنم کندې دي دا خو نه ډکېږي خو آیا تاسو خو په دنیا کې دا کوئ خو تاسو به په آخرت کې او په قبر کې خدای له څه جواب ورکوئ نن زموږ د ملک صورتحال داسې دی چې یو غریب سړی په مړه خېټه ډوډۍ نشي خوړی تاجران چې څونه دي دا ټول چې دي نو دا دیوالیه شو او کاروبارونه ختم شو د دې حکومتونو د لاسه او د دې سیاسي خلکو د لاسه زموږ ملک چې دی دا ختم شو تاجران چې دي هغې قرضداري دي او کم خلک چې کارونه کوي نو هغې په خپلو روزګارونو پرېښودو ته تیار دي حبیب صاحب تاسو چې کومې خبرې وکړې دغې سره موږ متفق یو چې دې وخت تاجرانو باندې ډېره سخته کړې ده او بل دا ټیکسونه د هر څه ټیکس دی خو دا نوي حکومت چې کله راغی نو غوړي ارزان شو او دلته کې تاجرانو چې کوم دین هغه مسلسل په هغه سیز باندې خرڅول دلته کې چې ارزاني راشي نو بیا هم دغه تاجر چې کوم دی دغه ځای کې ورته ګوته نیول کېږي چې یاره د دوی پکې تاوان دی خو چې کله ګران شي نو خلکو سره دومره ذخیره اندوزي کړې وي چې هغوی پکې پش پکې لکه نه چې کروړه روپۍ وګټي نو په دغې لحاظ سره به څه وایي داسې نه ده دوی که غوړي ارزان کړي دي کم چې لوکل کمپنۍ غوړي دي هغې ارزان کړي دي او هغه نن هم زما دوکاندار چې د حکومت ته طرفه کم ریټ دی هغه هم پاک ریټ باندې خرڅوي کم چې لکه سټینډر غوړي دي لکه شمه شو یا ګل یا نور نو د هغې قیمتونه دوی نه دي کم کړی کم چې لوکل غوړي دي د هغې قیمت کم دی او هغه نن هم زما دوکاندار هم پاک ریټ باندې خرڅوي خو دوکاندار طبقه چې دا یو مظلومه طبقه ده او دا ټارګټ ده اګه د عوامو طرفه او د حکومت طرفه ټارګټ ده چې یاره دوکاندار نور د دوکاندار نه ته تپوس وکړه د دوکاندار نه چې ته وضاحت واله چې یاره ستاسو پوزیشن دی نو دوکاندار چرم ذخیره اندوزي نه کړې ذخیره اندوزي کې کړې ده نو دغه مګرمچانو کړې ده دغه غټو خلکو کړې ده حکومت کې چې کم خلک ناست دي دغه خلکو چې ذخیره اندوزي کړې ده کم چې نو چینی مافیا په حکومت کې ناست دی چاول مافیا په حکومت کې ناست دی آټا مافیا په حکومت کې ناست دی پټرول مافیا په حکومت کې ناست دی ډیزل مافیا په حکومت کې ناست دی څومره چې کم او زما دوکاندار غریب هغه به څه روزګار دي
اخو د ساری روړي او مخامه پورې هغه خرڅ کې او سار پاګه پیسو لاړ شو نور روړي نو دکاندار چرم هغه ذخیراندوزي کړی دا او نه دونه زمونږ د 400 نه زمونږ وړو دکاندارانو سره دوه سرمایه نشته چې ذخیراندوزي کوي نو دغه خلک کوي دغه مافیا چې کومه ده په اسلام آباد کې کوم ناس دغه خلک چې ذخیراندوزي کوي. تاجرانو اخیرنی فیصله څه ده خو د حکومت خو د ټس نه مسکیږي نه شهر نه پرسان دي نو څه وایي نو الافغان وروره حکومت خو یوازې دا نه چې کوم حکومت راغلی دی نو هغې په مخ باندې د بې غیرتۍ هغه سرمنه چولې ده او خپلې مزې یې کړي دي خپل خلک یې مخکې کړي دي او عوام او تاجران یې بیا وروسته پرېښي دي او که تاسو هم سوچ وکئ لکه تاسو د قلم خاوندان یې نو تاسو سوچ وکئ چې نن حکومت روان دی دا د کومو خلکو په ټکس روان دی دا تاجرانو په ټکس باندې روان دی. اوس دې حکومتونو داسې کار وکړو چې تاجرانو سرې یا ګریلو صارفین هغې هم ټارګېټ کړل نو که زه 35-36 قسمه ټکس ورکوم نو ګریلو صارف هم ټکس ورکوي او هغه ته څه کیلی دي د بجلۍ په مد کیلی او طریقه کار یې ورسره داسې کړی دی چې که د بجلۍ 2 بیل جمع نه کړل نو په 3 بیل د بیا د بجلۍ خلک بجلو والا راځي د بجلو اهلکار راځي او تانه میټر کټ کوي نو دغه موږ غریب خلک یو ډېر زر یریږو نو موږ د بجلۍ هغه بیل جمع کوو او دغه ټکسونه ټول د دغه خلکو جیبونو ته ځي د حکومت خزانې ته نه ځي که د حکومت فیصله زموږ سبا د آل پاکستان په اسلام آباد کې میټینګ دی پای کې مفتاح اسماعیل هم ناست دی پای کې به ان شاء الله د 400 نه زو افتخار هم زو او زمونږ د ټولي صوبې بلکې د ټول پاکستان تاجر نمائندگان راځي او سبا میټینګ دی نو په هغې کې که چېرې فیصله د تاجرانو د عوامو په حق کې وشوه خو ټیک ته کو نه شوه نو بیا زمونږ مشران چې کوم په مرکز کې ناست یا زمونږ په صوبایي مشران دي او هغې موږ له څه هدایت راکړل موږ به قشنت انشاءالله. ډېره زیاته مننه ګرانو کتونکو تاجر اتحاد 400 د ضلعي صدر افتخار حسین سراف او د حبیب ټیلر او دغه شانتي د نورو مشرانو په مشره کې یو کامیابه مذاکره نن په 400 کې وکړله په دې موږ راتلو په اتمانځو کې مظاهره وه په مرزو کې هم به په رزړو کې هم به په مختلفو بازارونو کې موږ مظاهرې ولیدلې د دوی غوښتنې دغه دي چې دا ټکس موږ نه منو دا ظالمانه ټکس دی دا د دوی پایاشو باندې لګي د دوی د مفاداتو لپاره د قام پیدا کې نه لګي او بل دا هم وایي چې ارزاني دې راولي تاجر د قام سره نه اچوي چې دوی وایي چې تاجران چې کوم دي ذخیراندوزي کوي دا یو بانه جوړوي یا دوی وایي چې تاجر را باندې دا ریټ ګران کړي تاجر د نرخنامې نه علاوه چې کوم دي خوا دې خوا نشي کولی په 400 کې داسې تاجران شته چې هغوی ته کومه سرکاري نرخنامه میلاو شوې ده د هغې نه مرزان ورکوي خو بس حکومت دلته کې خپلې مزې چرچې کوي په دې ګرمۍ کې هغوی کوټونه جوړې دي او دلته کې دا خلک به سور تړاق نور چې دا مظاهرې کوي نو دا د خپلو بچو دپاره د دې ضلعې دپاره د دې قام دپاره د پښتنو دپاره کوي خو زه بیا وایم چې په شهر ناپرسان 400 کې زه ژوند کوم او ورسره په دې صوبه کې حکومت نشته الله دې په دې صوبه کې حکومت راولي د قوم مسلې به حل شي مننه